غزل دی خالق صاحب. تا چې یم چیچلی د کوم وخت دا په مار مار نظر، نه لګي د نابینا په دې بینا په لار نظر. او بیا ریزه ریزه ګلشن آغاز د خوشبویو کوي، بیا ریزه ریزه ګلشن آغاز د خوشبویو کوي. بیا مالیار موسکی شو، بیا سپرلی راوړو بهار نظر. او لګي نظر حق دی خدا کس نظر نه لګي، لګي نظر حق دی خدا کس نظر نه لګي. خونې ړنګوي د مینتوبه مزیدار نظر. او دا د یوې داسې لیندې غشی دی چې خامخه، دا د یوې داسې لیندې غشی دی چې خامخه لګي په بچي باندې د خپلې مور او پلار نظر. او تکه خیر د دې چمن د سر غواړې نو ومنه، تکه خیر د دې چمن د سر غواړې نو ومنه. دلته به د ګل نه زیات ساتې ګورې په خار نظر. او حد نو نو سو نن په چم د رقیبانو کې دم یې راپوکلو ماتولو یې په جار نظر. او دا چې زنګېدلې ځي په لاره او ټالی وهي، ښکاري مینهوال ته چا کتلي په خمار نظر. ما به هم ساتي په زړه کې یو څو شعر دي ارشاد جی. ما به هم ساتي په زړه کې چې زما په زړه کې اوسي، د یو زړه نه بل ته لار وي چې وفا په زړه کې اوسي. او دا کمال د محبت څومره اوچت دی په دنیا کې، د مجنون د زړه دردونه د لیلا په زړه کې اوسي. ته چې هر چا نه نفرت کړې هر سړی به ستا نفرت کړي، څوک چې مینه د هر چا کړي د هر چا په زړه کې اوسي. زه به ته یو نظم ووایم، دا مور د خپل بچي ته وایي چې ګڼو مکالمه ده، اول ورته مور بیا ورته بچی لګیا دی خبره ورته کوي. اول ورته مور څه وایي؟ مور ورته وایي چې بچی مزه پر دې ښار ته مزدورو مزه، هغه دردونو ستمونو شوګرو مزه. زما سوتېږي نه بچی په پردي ملکونو، هغه تودو تودو بادونو شګو سرو مزه. ما اورېدلې هغه ژوند د سړي زړه ختموي، د ډېرو ژوند یې ختم کړی ستا به نه ختموي. بچی عادت د هغه سختو زخمتونو نه یې چې د هجر به د ورو هره شپه ختموي. مزه آهونو ستړی ستړی سویلو له مزه، بچی مزه پر دې ښار ته مزدورو له مزه، هغه دردونه ستمونو شوګرو له مزه. هلته دردونه زخمتونه پرهرونه ډېر دي، هلته خو ژوند دی د ازغو سره ښارونه ډېر دي، هلته خو قدر د مزدور نشته ظلمونه ډېر دي. هغې د سختو زخمتونو ژوند صدمو له مزه، بچی مزه پر دې ښار ته مزدورو له مزه، هغه دردونه ستمونو شوګرو له مزه. هلته کې نشته د ګل او د بلبل خبرې، هلته کې نشته د په غرونو د سنبل خبرې، نشته د مینې ماښامونو د اوربل خبرې، نشته حجرې، نشته اشر او د غوبل خبرې، نشته چنار، نشته ګودر، نشته د خپل خبرې، په زړه کې جمع د مودو مودو چې سل خبرې، نشته د مینې چې څوک واوري د یو بل خبرې. هلته کې ستغې ستغې ډېرې وي هغو له مزه، بچی مزه پر دې ښار ته مزدورو له مزه، هغې دردونه ستمونو شوګرو له مزه. هلته د مینې ګودرونه دیدنونه نشته، هلته نخترې دنګې دنګې چنارونه نشته، هلته ښایسته ښایسته ګلونه منظرونه نشته، هلته د کلي ماښامونه سهرونه نشته، نشته رضا د بېغمۍ خوبونه هلته نشته. هلته درنو درنو کارونو، هلته درنو درنو کارونو له سپېرو له مزه، بچی مزه پر دې ښار ته مزدورو له مزه. دا غریبي زمونږ ښه ده امیرۍ له مزه، دا غریبي زمونږ ښه ده امیرۍ له مزه، زړه ختموي بچی هغې مزدورۍ له مزه، په دې نازک نازک وجود هغې ګرمۍ له مزه، چې ټول ژوندون پکې بایلې هغې روپو له مزه، بچی مزه پر دې ښار ته مزدورو له مزه، هغې دردونو ستمونو شوګرو له مزه. هلته د کلي مازدیګر خولې ماښام یادېږي، د کلي ښکلې ښکلې لارې هر یو بام یادېږي، د کلي لوی واړه یادېږي هم یاران یادېږي، د کور واړه واړه بچي ښایسته طوطیان یادېږي. زړه ټوټې کېږي چې ماښام دیرې ته راشي سړی، زړه ټوټې کېږي چې ماښام دیرې ته راشي سړی، لکه چې ستړی ستړی زړه میرې ته راشي سړی، په زخمې زړه رو رو راکاږي د یادونو مرهم، مالیاره پټ پټ زړه خوږېږي پټ د هجر په غم، مزه د هجر هغې سوې له وشپو له مزه، بچی مزه پر دې ښار ته مزدورو له مزه، هغې دردونو ستمونو شوګرو له مزه. اوس ورته بچی څه وایي؟ اوس ورته بچی وایي، اوس ورته بچی مکالمه ده. دلته لمبه لمبه احساس یې دلته زړونه سوځي، مورې پردي وطن ته څنګه مزدورۍ له نظم، دلته کې سوځي امیدونه ارمانونه سوځي، مورې پردي وطن ته څنګه مزدورۍ له نظم، دلته کې ستا د سترګو اوښکې نه وچېږي مورې، دلته ارمان د خپل کنډر نه پوره کېږي مورې، دلته د هېچا په غریب زړه نه خوږېږي مورې، دلته په ظلم د بېوسو حسرتونه سوځي، مورې پردي وطن ته څنګه مزدورۍ له نظم،
دلته کې سوځي امیدونه ارمانونه سوځي مور پردي وطن ته څنګه مزدورای لنظم څوک پردي ښار ته په اسانه د وطن نه نځي بلبل صحرا ته په اسانه د چمن نه نځي دلته مې ستړې ستوماني په ژوند د تن نه نځي دلته کې سوځي قدمونه نظرونه سوځي مور پردي وطن ته څنګه مزدورای لنظم دلته کې اور د ظلمتونو په هر لور بلیږي دلته بې قدر د انسان په بل انسان خرڅېږي دلته ستي ستي ژوندون ایرې ایرې تېرېږي دلته غریب د خپل ارمان په مرۍ ګوتې ایښي دلته انسان د بل انسان په مرۍ ګوتې ایښي دلته سپرلیکې منظرونه ګلشنونه سوځي مور پردي وطن ته څنګه مزدورای لنظم دلته واکدار که زموږ وینس کې نو خیر دی کس کې خو ما مزدور ته قانون په هر قدم جوړ کړی ولې مرای د خلکو په زنځیر نه تړی چې په دې وطن کې ظلم او ستم جوړ کړی څوک چې د دې وطن په خاوره باندې شر جوړوي څوک چې د دې وطن ګلونه په ګلچین ریچوي دلته کې دغه ناانصاف خلک نشو پدار دلته کې نن هم پدار خېجو منصور قتلېږي دلته به کله د قارون نه یو موسی جوړېږي دلته په اور د نفرتونو چنارونه سوځي مور پردي وطن ته څنګه مزدورای لنظم دلته ګلچین مینه پرېږدي کله سمسور ته موري کله چې خلص پړي په مینه خپل مسکور ته موري راشي ظالم یې په مرای باندې قلم پرې موري چې د مالیار په زړه کې جوړ د عمر غم پرې موري دلته کله ګلونه سوځي کتابونه سوځي مور پردي وطن ته څنګه مزدورای لنظم دلته کې سوځي امیدونه ارمانونه سوځي مور پردي وطن ته څنګه مزدورای لنظم آباد آبادی ورانوله وی مونږ امن راولو آباد آبادی ورانوله وی مونږ امن راولو جونګړی د چوپال سره سیزله وی مونږ امن راولو او دا د کوم منطق مزاجو دا لا کومه فلسفه وه دا د کوم منطق مزاجو دا لا کومه فلسفه وه پیغلی د پولیس کې نه نیوله وی مونږ امن راولو او مکار د زمانې داسې دیره و په دې ښار کې مکار د زمانې داسې دیره و په دې ښار کې اوښکه به یې په اوښکه سسوله مونږ امن راوړو او غزل دی چې بې زوره زورور یو سم په زوره کاڼي ولو بې زوره زورور یو سم په زوره کاڼي ولو مونږ چې په یو بل پسې د کوره کاڼي ولو او د یو انغري خلک یو د یو بابا بچي یو خو بیا هم په یو بل پسې د شکوره کاڼي ولو او ما غلې تپوس وکړو د هر چا نه چې دا ولې هر چا راته وي مونږ د پیغوره کاڼي ولو او پیغام د محبت په چرته راوړي بیا به راشي وس مه راځه لا دلته یې شمکوره کاڼي ولو او د جنګ او د جنون قیسو په رنځ یو اخته کړي د کچ بچي نه واخله تر د موره کاڼي ولو او په وخت د زنکدن کې مونږ داسې ټکي وایو چې مړه شو کله مونږ بیا د ګوره کاڼي ولو او روهیل وای د نړۍ امن پرستو دلته راشئ ماتم کوو لګیا یو په تر توره کاڼي ارشاد دا اجل غشې چې خخ دې په ځیګر شي د اجل غشې چې خخ دې په ځیګر شي چغې جوړې د بېلتون به دې په ور شي او خپل خپلوان به درته ګیر چاپېره ناست وي یره همه چې دې بنده کړو دې ورشي او زه د قام بچی یم د خپل قام خبرې کوم زه د قام بچی یم د قام خبرې کوم میخور نه یم ساقي چې به د جام خبرې کوم او د خاورو خټو کلی دی خو ډېر راباندې ګران دی فطرت زما پښتون دی د هر بام خبره کوم یو څو شعر د غزل ویمه ارشاد لا خپل دردونه خپلومه درمان څنګه هیر کړم لا خپل دردونه خپلومه درمان څنګه هیر کړم ژوند په ازغو کې تېرومه خزان څنګه هیر کړم او د لیلا نرګسې سترګې کو رښتیا را باندې وایې د لیلا نرګسې سترګې کو رښتیا را باندې وایې لا د خپل کلي ویر کومه جهان څنګه هیر کړم او چې په اسمان تورې ورېځې ګورې ګورې راشي چې په اسمان تورې ورېځې ګورې ګورې راشي سوال د باران کولی نه شم توپان څنګه هیر کړم او یو نظم به د مور ویمه چې شوی دی میکسیمم ټایم ډک شوی دی چل دی ریکارډینګ دی زما په زړه کې دی یوې خبرې کور کړی دی زما په زړه کې دی یوې خبرې کور کړی دی بچې به دومره خدمت وکړي کم چې مور کړی دی زما په زړه کې دی یوې خبرې کور کړی دی
بچې به دومره خدمت وکړي کم چې مور کړی دی او په دې خبره کې به زور راولو حق به وایو په دې خبره کې به زور راولو حق به وایو زما په سر باندې کسوری دی دا مور کړی دی او شعر دی جی زما سلام په دواړه لاسه دی د مور مقام ته زما سلام په دواړه لاسه دی د مور مقام ته پلار مې باچاو وزارت زما مور کړی دی زما سلام په دواړه لاسه دی د مور مقام ته پلار مې باچاو وزارت زما مور کړی دی او خلق وایي چې جنت د مور د خپو لاندې دی خلق وایي چې جنت د مور د خپو لاندې دی هغه سړي د مور نه بیل ښځې له کور کړی دی خلق وایي چې جنت د مور د خپو لاندې دی هغه سړي د مور نه بیل ښځې له کور کړی دی او نه یې سیال شته نه بدل په دې دنیا کې نه یې سیال شته نه بدل په دې دنیا کې کړي چې مینه ناپایانه دا کار مور کړی دی او د چا په زور باندې د خپلې پښتو نه اورېدمه د چا په زور باندې د خپلې پښتو نه اورېدمه چې بې پښتو شومه نو دغه کار مې رور کړی دی او ما ته احساس شو د مور چې کله پلار شومه زه ما ته احساس شو د مور چې کله پلار شومه زه ما د بچو سره په دې خبره شور کړی دی او د چا وصال د بې خدای په لاره بوتلمه زه د چا وصال د بې خدای په لاره بوتلمه زه نن د کوساقي جامونه نن یې سور کړی دی د چا وصال د بې خدای په لاره بوتلمه زه نن د کوساقي جامونه نن یې سور کړی دی او د تورو سترګو تور دی داسې رحیم تور په اشنا چې ستا په سر راته دی ټول کلي پیغور وطن میں ټول لمبا لمبا او پیښور اور دی وطن میں ټول لمبا لمبا او پیښور اور دی و د کابل جانانا په پښتون خوا مې نظر مات کا و د کابل جانانا په پښتون خوا مې نظر مات کا چنار چنار لمبا لمبا ګودر ګودر اور دی ګودر ګودر اور دی د یری یری ژوندون رام رام خوبونه څومره د ګران وختونه څومره هر ځان سرونه دا تراړي تراړي شونډې دا چاودي چاودي زړونه دا تراړي تراړي شونډې دا چاودي چاودي زړونه په سموغر اور دی پلر او بر اور دی و د کابل جانانا په پښتون خوا مې نظر مات کا چنار چنار لمبا لمبا ګودر ګودر اور دی هغه ستا نور او رڼا د سحر چرته لاړه د شور او شرنګ مستي د ګودر چرته لاړه د ماښامونو شوخي د نظر چرته لاړه د ماښامونو شوخي د نظر چرته لاړه دلته د بڼ غېږې اور ارمازیګر اور دی دلته د بڼ غېږې اور ارمازیګر اور دی و د کابل جانانا په پښتون خوا مې نظر مات کا سکون سکون د زړونو غواړي تړون د زړونو د ملکانو جانان زما لیلا پښتونخوا غواړي جنون د زړونو سکون سکون د زړونو غواړي تړون د زړونو زما لیلا پښتونخوا غواړي جنون د زړونو
د ملکن او جانان نشته بیلتون د زړونو د ملکن او جانان نشته بیلتون د زړونو د چا د شر اور دی د چا په سر اور دی و د کابل جانانا په پښتون خوا مې نظر مات کا چنار چنار لمبا لمبا گدر گدر اور دی گدر گدر اور دی